دې هیله چې دا خبرونه ستاسې د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، په مخکینۍ خبرونه کې چې کومه خبرونه تیره شوه، ځینې حکایات د حضرت عایشې رضی الله عنها په هکله باندې چې منافقانو په هغې باندې تهمت لګولی و موږ ذکر کړل. اوس راځو دا قصه او دا واقعیت خپله د بیبی د خولې نه اورو چې بیبی عایشه رضی الله عنها څه فرمایي. بیبی عایشه رضی الله عنها فرمایي چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په دغه سفر کې ووتلم چې غزوه د بنی مستلق وه، او دا سفر دا په داسې حالت کې و چې تازه د حجاب او د پردی آیتونه او حکم نازل شوی و، یعنی مخکې د دینه پرده نه وه، خو په دغه وخت کې د حجاب او د پردی حکم او آیتونه نازل شوي ول. چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره زه په دې سفر کې ووتلم، نو د اوښ په یو بالکی او یو انډی کې زه کینولی شوم. یو طرف کې زه کېستلم، بل طرف کې به څوک بل ناست ول. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غزوه فتح کړه. دا هغه خبرې دي چې بیبی عایشه رضی الله عنها پخپله فرمایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غزوه فتح کړه او بیرته مدینه منورې طرف ته راستون شه، حرکت یې وکړ. د مدینه منورې ته په یو پړاو کې، یعنی لاره کې را روان و، د مدینه منورې په لاره کې نږدې رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم وکړ تر څو چې دا ټوله قافله هغه کسان چې رسول الله سره په دې غزوه کې او سفر کې تړي دي په دې ځای کې واړی او شپه وکړي. هغوی ټولو هلته واړول. بیبی عایشه فرمایي چې زه را ولاړه شوم او د قضای حاجت په قصد باندې چې خپل انساني حاجت پور کړم، د لښکر نه تمځای څخه په لږ واټن کې وړاندې لاړم، یعنی د اوښ په کومه بالکی کې چې زه ناسته وم، د دې ځای نه راکوز شوم، لږ ګوشه چیرته لاړم چې هلته قضای حاجت وکړم، او د قضای حاجت پوره کولو څخه وروسته بیرته خپل تمځای ته راستنه شوم، بیرته راروانه شوم. چې کله مې لاس د خپلې سینې ته که، نو ومې کتلې چې هغه غاړکۍ چې زما په غاړه کې وه، د مریو د یمني مریو هغه غاړکۍ زما نه ورکه شوې او ما نه پریوتې ده. بیبی عایشه فرمایي چې زه بیرته د هغه د پلټلو او د هغه د غوښتلو پسې بیرته هماغه ځای ته ورغلم چې د خپل غاړکۍ وګورم چې زما غاړکۍ چیرته پریوتې ده. د لږ زنګ ویستلو سره چې ما وغوښتله، هغه خپل غاړکۍ مې پیدا کړه چې د هغې مرۍ شکېدلې وي. خو چې کله بیرته خپل ځای ته راغلم چې کوم تم ځای و زموږ، نو هیڅوک هم هلته نه ول، ټولو حرکت کړی و تلي ول. صحابه و کرامو سره د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زما بالکی یا د اوښ په هغه انډي کې چې زه کېناستلم، په دې ګمان چې زه پکې ناسته یم، پر اوښ ایښی و او کوچېدلي ول، ځکه چې دغه وخت ښځې هم چندان غوښې نه درلودلې او زه وړه جنۍ یم ول، په دې نه پوهېدل چې آیا په دې کې بیبی عایشه شته او نشته. زه چې کله بیرته راوګرځېدلم چې هیڅ څوک هم نشته، دی ټول د دې ځای نه کوچېدلي دي تللي دي. بیبی عایشه رضی الله عنها فرمایي چې ما په دې کې مصلحت ولیده چې ښایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام به ما پسې څوک راولیږي یا به ما پسې څوک راشي، او زه خو هم که دوی پسې منډې کم لښکر خو بیا نشم موندلی، لښکر به تلی وي. نو همالته مې په خپل تکري کې ځان ونغښته، ځان مې پکې پټ که او ډډه مې ولګوله، او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک د عادت و چې یو صحابه وروسته ده قافلې او لښکر پسې پرېښوده که څوک پاتې وي چې هغه ځان سره راپورته کړي رایولي. چې دا ځل پیغمبر علیه الصلاة والسلام صفوان بن معتل السلمي ته ویلي و چې ته لښکر پسې راروان اوسه او ګوره که څوک پاتې و هغه ځان سره راپورته کوه. بیبی عایشه رضی الله عنها فرمایي چې زه په دغه ځای کې خپل صادر کې او د خپل پوڼي او ټکري کې ما ځان رانغښتی و او ناسته ومه، چې کتلې مې چې هغه انسان راغی، صفوان بن معتل السلمي، او اوښ لا دوه درې ګامه نه و پورته کړي چې د هغه په نظر کې یو انغښتل شوی ناست انسان په نظر ورغی. صفوان بن معتل السلمي فرمایي چې کله زه لږ ور نږدې شومه چې ګورم د مؤمنانو مور ام المؤمنین
د رسول الله صلی الله علیه وسلم میرمن ناسته ده. بی بی عایشه رضی الله عنها فرمایی چه کله زه ولیدلم صفوان بن معطل سلمی، نو هغه تر سخت دهشت او رعب لاندې راغی او دا الفاظ یې له خولې څخه ووتل: انا لله و انا الیه راجعون. د رسول الله میرمن او دلته دا خبره یې د خولې ووتله. ام المؤمنین بی بی عایشه رضی الله عنها له هغه سره د شرم او له حیا له کبله هیڅ کوم سوال او ځواب ونه کړ. صفوان بن معطل سلمی بیل زنده خپله اوښه د هغې په وړاندې چوکړه او په خپله یوې خواته ودرېده، هغه په اوښ باندې سپره شوه. حضرت صفوان رضی الله عنه د اوښ واګې پر اوږو باندې کیښودل او روان شو او خپله لارې په مخه کې ونیوله، او د لارې په اوږدو کې حتی د هغه سترګې هم پر ام المؤمنین بی بی عایشه رضی الله عنها باندې ونه لګېدلې. نو رابه شو دلته به نوره قصه بیا هم د بی بی عایشه رضی الله عنها د خولې نه واورو چې واقعیت څنګه وه. بی بی عایشه فرمایي چې زما دې په پاک رب باندې قسم وي چې ما د هغه د خولې څخه پرته د دې خبرې چې انا لله و انا الیه راجعون ویلي وه، د دې نه پرته بله خبره ما د صفوان د خولې نه وانه اورېدله. خپله اوښه یې زما تر مخه چوکړه او هلته یې ودروله، او زه پرې سپره شوم، هغه یې واګې راښکل او روان شو. ټکنده غرمه وه چې موږ لښکر لاندې که او لښکر هم ګیر کړ. بی بی عایشه دا فرمایي: مدینې منورې ته په رسیدو رسول الله صلی الله علیه وسلم د بی بی عایشه رضی الله عنها څخه د هغې د بیرته پاتې کیدلو په اړه وپوښتل چې ته ولې وروسته پاتې شوې، علت او سبب څو؟ بی بی عایشه رضی الله عنها رسول الله ته په ځواب کې داسې وویل چې بیګاش په ما ستاسې د خولې څخه دا واورېدل چې تاسې لښکر هلته په هغه ځای کې د اړولو او د شپې تیرولو حکم وکړ چې په دې ځای کې به تاسې لښکر اړوی او دلته به شپه کوئ. زه د خپلې اړتیا پوره کولو لپاره د لښکر څخه یو ګوښې خواته لاړم چې هلته د خپل اړتیا پوره کړم. چې کله زه بیرته راستنېدلم نو خپلې غاړې ته مې پام شو، ګورم چې زما غاړکۍ زما د غاړې نه پرېوتې ده. زه د هغه د موندلو او غوښتلو دپاره بیرته ولاړم. هغه مې ترلاسه کړه، خو چې کله بیرته خپل تمځای ته راستنه شوم نو لښکر کوچېدلی و، لښکر بالکل تلی و. ما په خپله ټیکري کې خپل ځان راونغوښته، او په دې قصد او اراده چې تاسې به مې دلته ونه مومئ او بیرته به زما په تعقیب راشئ، همالته مې ډډه ولګوله. په دې کې الله رب العزت په ما باندې خوب راوسته او ویده شوم چې یوازې د صفوان په همدغه غږ زه راپورته شوم چې هغه ویل: انا لله و انا الیه راجعون. زه په دې آواز باندې راپورته شوم او له دې څخه پرته مې بله خبره د صفوان نه والله ما نه ده اورېدلې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبرې د بی بی عایشه رضی الله عنها څخه واورېدلې، د هغې په خبرو کې څه شک او شوبه ونه کړه. رسول الله به څنګه د خپلې هغې ښځې په باب شک کړی وای کومه چې الله پاک هغه ته ورکړې وه، او په دنیا او آخرت کې د رسول الله ښځه ده، او د ده د ډیر نږدې ملګری او دوست د ابوبکر صدیق لور ده. نو رسول الله به د هغې په خبرو کې څنګه شک کړی وای؟ خو منافقین سخت تهمت او تور په بی عایشه رضی الله عنها باندې لګی چې دا د صفوان سره پاتې وه. خو د ډیرو قیسو نه لا بی بی عایشه خبره نه ده. تاسې به په خپرونو کې واورئ، کنې هغې به د خپل ژوند د لاسه ورکړی وای. لاکن هغه څوک چې د ضعیفه ایمان خاوندان ول، د ضعیفه زړونو سختنان ول، او همدارنګه منافقان و چې د صفوان پر اوښه سپره او د صحرا له لورې مدینې ته راروانه بی بی عایشه ولیده، نو د هغې په شرف باندې کاذبانه تورونه پورې کړل، او د صفوان بن معطل سلمی سره په ډیر جاهلانه او ظالمانه توګه بی بی عایشه تورنه کړه. نعوذ بالله من ذلک. د دغه منافقانو سرکرده چې کړه ولیدو، نو د شاه او خا خلکو ته داسې ویل: په الله قسم چې دغه ښځه یعنی ام المؤمنین بی بی عایشه رضی الله عنها و اعاذها الله له دغه سړي صفوان څخه خوندي نه ده پاتې شوي، او نه دغه سړی ورڅخه خوندي پاتې دی. د عبدالله ابن ابی ابن سلول ویلې په بی بی عایشه باندې تهمت ولګو. منافقانو چې کله ولیدل چې پر اوښ باندې سپره او د صحرا له لورې مدینې ته راروانه بی بی عایشه به
سره د صفوان را روانه ده، نو منافقانو د بی بی عایشه په شرف باندې کاذبانه تورونه اولګول، او د صفوان بن معطل سلمی سره په ډیره جاهلانه او ظالمانه توګه بی بی عایشه تورنه کړه. او د منافقانو مشر دا ویل، کومه کسانې چې خواشاته ناست ول، په الله قسم چې دغه ښځه یعنې بی بی عایشه له دغه سړی صفوان څخه خوندي نه ده پاتې شوې، او نه دغه سړی د بی بی عایشه نه خوندي پاتې دی. دا د منافقانو خبرې وي، خو بی بی عایشه لا په دې خبرو باندې خبره نه ده. دغه ناوړه خبرې په مدینه منوره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یوې ښینې حمنه بنت جحش او د رسول الله شاعر حسان بن ثابت او مستح بن اساسه او زید بن رفعه هم چې د مسلمانانو له ډلې څخه و په ناپوهي سره زمزمه کړي، دیو هم دا خبرې کولې. یوه د رسول الله ښینه وه، او بل حسان بن ثابت و، بل مستح بن اساسه و، او زید بن رفعه و. دوی هم په ناپوهي او په جهل سره دغه تورونه په بی بی عایشه باندې ولګول، او دغه د منافقانو خبرې په مدینه منوره کې دوی هم زمزمه کړي. او دغه ناوړه خبره بل آخره د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه د خسر او ملګری ابوبکر صدیق غوګونو ته هم ورسېدلی، چې به بی بی عایشه رضی الله عنها باندې دوی تورونه لګولي او دا یې صفوان سره تورنه کړي. او د مدینه مجالس په همدغو خبرو ښه ګرم وساتل شول، چې تل لپاره به دغه قصې پکې کېدلې. او خبره د مدینه منوره په وګړو باندې ګډه وډه شوه، او نږدې و چې د دفاع او اتهام پر بنسټ باندې مسلمانان په یو ستر ازموینه کې وخوځي. ځکه به چا به دا خبره کوله بی بی عایشه پسې تهمت به پی لګوه، بوتان به پی لګوه، او چا به دفاع کوله. د دې ویره وه چې د مسلمانانو په منځ کې سخت نفاق او شقاق پیدا شي، او د امن فضا یې ګډه وډه شي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري، په دې هیله چې تاسې هم زموږ ملتیا وکړئ. بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ، په دې هیله چې تر دې دمه تاسې زموږ ملتیا کړې وي. نو دې خبرو په مدینه منوره کې د مسلمانانو ترمنځ لا یوه لویه اندېښنه پیدا کړه، مگر دا چې الله پاک د حق سرګندونکی دی، حق الله ظاهری، او د خپلو صالحو مخلصو او شریفو بندگانو ریښتونی مدافع الله دی. د عایشې رضی الله عنها پر شرف باندې د تیری او د تهمت دغه بده خبره په مدینه منوره کې د هر چا غوږ ته ورسېده، مگر په خپله عایشه رضی الله عنها د هیڅ نه خبره نه ده. هغه د بنی مستلق له غزوې څخه چې کله راستنه شوه، نو بی بی عایشه ناروغه شوه. د خپل ناروغۍ په اړه خپل مور ام رومان او خپل پلار ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته شکایت وکړ چې زه ناروغه یم، او نور نه پوهېده چې خلک د دې په اړه څه وایي، څه تهمتونه د بی بی عایشه په حق لګي. هغه خبره نه ده، لکن یوازې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نسبت یې هغه مینه او محبت چې رسول الله ورسره درلوده د پخوا په شان نه و. د رسول الله مینه ورسره کمه شوې وه. رسول الله به چې کله کور ته راننوته، نو صرف دونه به ویل، کیفتیکم، ستاسې دغه څنګه ده. دغه لړۍ په همدغه حالت باندې دوامداره پاتې شوه. راشي بیا به د بی بی عایشې د خولې نه څه واورو. هغه فرمایي، کله چې ما د خپل ځان په نسبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وضعه ولیده، نو ورته مې وویل، یا رسول الله، که ما ته اجازه راکړې تر څو د ناروغۍ دغه شپې او ورځې د مور په کور کې تیرې کړم. رسول الله وفرمایل، څه پروا نه لري، لاړه شه. زه خپلې مور کله لاړم او څه د پاسه شل ورځې هلته ورنځېدم، او زما په نسبت تا ویلي او ما ویلي څخه په هیڅ هم نه وم خبره چې خلک زما په حق باندې څه وایي. وس چې بی بی عایشه د دې قصې او د دې تهمت نه څنګه خبرېږي، هغه به هم د بی بی عایشه خپله خولې نه واورو. هغه فرمایي چې یوه شپه له ام مستح بنت ابراهیم بنت عبدالمطلب سره، چې د ابوبکر د ترور لور وه، د قضای حاجت دپاره د کوره ووتلو. په تلو تلو کې د ام مستح پښه په خپل ټکري کې ونښته، او هغه پرېوته یو تیندک یې وخوړه، او د خولې نه یې دا ووتل چې ځواني مرګ دې شي مستح، چې د دې زویو ما ورته ویل
ډیر بد دی ویل یو بدری مهاجر ته ته خیرا کوي. بی بی عایشه فرمای چې ما دې ښځې ته ویل. هغې ویل د ابوبکر لورې ته څه خبره یې چې هغه ستا په اړه څه وایي؟ ما ورته ویل څه خبره ده ولې؟ هغې ویل په الله قسم دوی خو ستا په اړه داسې داسې خبرې کوي، یعنی تا تورنه کوي صفوان سره او ستا په هکله دوی تهمت او بهتان کړی. د دې خبرې په اورېدو سره بی بی عایشه فرمایي چې بیرته خپل کور ته راستنه شوم او خپلې مور ته مې ویل الله دې تا ته بښنه وکړي، خلک زما په باب داسې خبرې کوي او تا زه له هیڅ نه هم نه یم خبره کړې. بی بی عایشه فرمایي چې زما مور راته ویل لږ ساړه خوره. ای زما لورجانې په الله قسم داسې به ډېرې کمې پېښېږي چې یوه ښایسته ښځه دی د کوم سړی په نکاح کې وي او هغه د ځان ته نورې بنې هم ولري او هغه سړی د هغه سره ډیره مینه هم ولري او نور خلک به خامخا د دې په نسبت تا ویلي ما ویلي کوي، خامخا به څه وایي. دا به همدلته پرېږدو چې د اندېښنو په چاپېریال کې د صبر جمیل څخه پرته د خلاصون بله کومه لار نه لري. بی بی عایشه را بشود رسول الله صلی الله علیه و سلم حالت ته. رسول الله صلی الله علیه و سلم د خپل ماهود بشریت او د ابوبکر د کورنۍ سره د بدریغه مینې پر اساس د مسجد په لور راووت. د الله حمد او ثنا څخه وروسته خلکو ته خطاب کې داسې ویل چې ای مسلمانانو، ما ته ستاسې له یو شمیر خلکو څخه زما د اهل په رابطه اذیت او د اندېښنه رسېدلې او دوی زما د اهل په نسبت ناوړه او ناحقه خبرې کوي. په الله قسم چې زه د خپل اهل په نسبت پرته له خیر څخه نور هیڅ هم نشم تصور کولی. او د یو داسې سړي په نسبت خبرې چې هغه زما کور ته، یعنی صفوان ښی رسول الله، او د یو داسې سړي په نسبت خبرې چې هغه زما کور ته پرته له ما څخه هیڅ کله هم نه دی راغلی او زه د هغه په نسبت هم د خیر څخه پرته نور څه نشم تصور کولی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هم اندېښنه وه او ډېر خفه و چې څنګه په بی عایشې باندې تهمت لګیږي. د دغه خطاب په اورېدلو سره د مسلمانانو په سترګو کې اوښ کې ډنډ شوې او کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلې خبرې پای ته ورسولې نو د اوس قبیلې سرمشر اسید بن خزیر پورته شه او وی ویل که دغه کسان د اوس قبیلې نه وي نو موږ به یې تاله اذیت څخه وژغورو او که دغه کسان زموږ له خزرجي ورونو څخه وي نو ته امر کوه په الله قسم چې موږ به یې سټونه ورته ووهو سر به یې پرې کړو. له دې سره جخت د خزرجیانو مشر سعد بن عباده را پورته شه او هغه ویل دروغ دی ویل. اسید ته وایي چې تا دروغ وویل، ته به هیڅکله هم د هغوی سټونه نشې وهلی او ته په دې خاطر دا خبره کوې چې هغوی خزرجیان دي او که ستا قومیان وای نو هیڅکله به دې دا خبره هم نه وای کړې. اسید په غوسه شو او ورته ویل ته هم منافق یې چې د منافقانو څخه دفاع کوې. نږدې و چې د اوس او خزرج ترمنځ مړ اور بیا لمبې راپورته کړي خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په منځګړیتوب بیرته دوی خپل منځ کې سره غلی شول او هغه د غصې خبرې غلی کړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر غمجن دی او ډیر اندېښمن دی. پیغمبر علیه السلام د خپل زوی او د خپل زوم علی ابن ابی طالب را وغوښته، همدارنګه اسامه بن زید رضی الله عنه هغه هم را وغوښت او له هغوی څخه یې مشوره وغوښتله چې آیا تاسې د بی بی عایشې رضی الله عنها په هکله باندې څه وایئ؟ اسامه بن زید خود ابوبکر د کورنۍ ستاینه وکړه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې موږ د ستا د اهل په نسبت د خیر څخه پرته نور هیڅ هم نشو تصور کولی. د ابوبکر د کورنۍ ډیره ستاینه وکړه. ستا اهل هم ستا اهل دی. علی ابن ابی طالب رضی الله عنه ورته وفرمای چې یا رسول الله، الله پاک ستا په نسبت د ښځو کومه تنګي نه ده راوستې، یعنی مطلب یې دا و چې تا عایشه پرېږده بله ښځه وکړه، نورې ښځې هم ډېرې دي، که د خپل اهل په نسبت ته کوم شک لرې نو نورې ښځې خو کمې نه دي. اوس دلته د بی بی عایشې رضی الله عنها یوه وینځه ده په نامه د بریرې باندې. حضرت علی کرم الله وجهه رسول الله ته فرمایي که د خپل اهل په نسبت له بریرې څخه معلومات ترلاسه کول غواړې نو هغه به تا ته حقیقت په ډاګه کړي، ځکه بریره همیش رسول بی بی عایشې سره یو ځای ده. نو هغه راوغواړه د بی بی عایشې په هکله د هغې نه پوښتنه وکړه.
نو قدرمنو اوریدونکو دا زمونږ نه نه خبرونه چا سې تا